یوازې دوه ورځې تر شپږیزی اتم پړاو سیالیو بیا هم شراغ لاس د مس عینک اتلانو د لوبډلې له نامتو ورو توپاچوونکي زاهر خان پکتین سره یو سره غږیږو. زاهر خان، ډېر ښه راغلې اتم پړاو شپږیزې ته، یوازې دوه ورځې پاتې دي. لومړی پړاو دې درته یاد دی چې هلته لوبډلو ته راغلې او بیا په شپږیزې کې ولوبېدې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې تاسو ته اورېدونکو کتونکو ته سلامونه نیکې هیلې. واقعا شپږیزه یو ځل بیا راغله چې دې ته موږ زیات خوشحاله یو. دا د افغانستان په هغه یو بیس کرکټ کې راځي چې موږ ډېر زیات اکسایټډ یو. واقعا زه راغلی یم د شپږیزې نه، یم تقریبا 2018 کې ولو چې زه په دې شپږیزه کې ولوبېدم. هغه کال چې دا شپږیزه تقریبا ما زیات یو کټیم ټولنه اخیستې وه، هغه جنا زه بیا تقریبا په پنځو میچو پنځو میچو کې شپږو میچو کې 45 مې آؤټ کړی ولو. هغه په هغې ټورنامنټ کې زه ایمرجنګ لوبغاړی هم راغلی وم، بیس بولر هم وم. نو هغه جنا تقریبا زما کرکټ هم سټارټ شو بارني لیګونه او داسې د افغانستان کرکټ. لومړی وکټ دی یاد دی؟ څوک دی آؤټ کړه؟ څنګه دی آؤټ کړه؟ لومړی وکټ مې یاد ده. او ما خیال کېږي چې حضرت الله زازای مې آؤټ کړی و. دینه مخکې ما باندې دوه شپږیزې مو والې، هغه نه پس مې آؤټ کړلو. او دویم وکټ چې ده هغه زما لکه ما خره راشد خان ولو، د هغوی سره زموږ میچ وو، هغه میچ کې ما درې آؤټ کړی ولو. نو ډېر ښه یادونه دي. تقریبا اوس هم زما یادېږي چې هغه اول ورځ شپږیزه کې څوک لوبېږي ډېر زیات ورته اکسایټډ یو. زه خپله ډېر زیات ورته خوشحاله وم. ته ډېر ښه احساس کوو چې حضرت غوندې لوبغاړی آؤټ وایي؟ ډېر زیات خوشحاله وم، ځکه چې اول کې که تاسو وګورئ ډېر زیات پرېشر مې اول میچ شپږیزه کراوډ هم ناست. نو کله چې زما هغه ما هغه اول وکټه چې مې واخیستل، هغه بس زما پرېشر هم ختم شولو. نو ما هغه زما وکټ هم سټارټ شولې په ټول ټورنامنټ کې، بیا بیس بولر هم راغلم. په شپږیزه کې تر اوسه پورې د کوم لوبغاړي سره غوسه شوی؟ نه، داسې هغه نه ده راغلی تر اوسه، پر چا سره غوسه شوی نه یم. او په میچ کې کله کله همداسې راځي چې پرېشر هم راځي، هر څه راځي، خو غوسه مې دومره ډېره غوسه مې تر اوسه نه ده کړې. د هغه څخه راوروسته کومې ښې شېبې وې چې ډېر درته یادې دي او هماغه شېبو څخه دې خوند اخیستې وي شپږیزې کې؟ ښې شېبې یو هغه وې چې کله ما په دویم که درېیم میچ کې 5 وکټې واخیستلې. او یوه ښې شېبې هغه وې چې کله زه د بیس بولر اعلانېدم، نو دا ټول لوبغاړي سینیئر لوبغاړي ټول ولاړ ولو. نو دا زما دپاره یو ډېر ښې شېبې ولې، او هغه زه کله هم نه هېروم. مالی په لوبډاله کې مس عینک کتلانو کې دا چې دوه ځله جامونه ګټلي دي، ډېر غټ نومونه در سره دي لکه شهزاد محمدي او ځینې نور لوبغاړي. واقعا که تاسو وګورئ شهزاد محمدي دلته چې دی څنګه لوبه کوي په کابل کې، یعنی ډېر مشهور هم په دې ده چې دی همیشه دلته کابل کې ډېر زیات رنز کوي. نو موږ په دې خوشحاله یو چې دی موږ سره ده، دې سره موږ سره اصغر افغان ده چې هغه همیشه په دې کابل کې ډېر خرنس کوي شپږیزه کې. ګلبنی نایب ده. نو زموږ ټیم ماشاءالله ښه ده، دوه بارني لوبغاړي هم راغلي دي. نو کمبینیشن مو جوړ شوی ده. انشاءالله کوشش به کوو چې ښې لوبې وکړو، مینهوال خوند ډېر واخلي. او ته باندې د دې لوبغاړو اغېز به هم ډېر مثبت وي؟ ډېر زیات. که څنګه تاسو وګورئ چې خارجي لوبغاړي راځي، نو دې سره د شپږیزې هم نور روښانه کېږي او ټیم هم نور ښه کېږي ډېر زیات، ځکه د جونیئر لوبغاړي چې دی ډېر زیات ورسره خوشحاله وي او ډېر څه ډېر زده کوي. نو موږ ماشاءالله ټیم برابر شوی ده او کوشش به کوو چې ښې لوبې سره کړو. د 2018 څخه مخکې چې په شپږیزه کې نوې راغلې وي، یوازې تعقیبولې د شپږیزې په اړه باندې څه؟ واقعا 2000 کله چې اول شپږیزه شروع شوله، زه دلته په کراوډ کې ناست وم. ورته په دویمه شپږیزه کې زراله ما ټرایل اور کړو، تقریبا زه سلیکټ نه شولم. دریمه شپږیزه کې زه واخیستم، خو میچ مې ونه کړو، په ویلنګ ورسره ناست وم. نو کله چې بیا ګراوند ته رالم، نو هغه بیا ځان ته شېبې ډېر زیات خوشحاله وم. بیا چې کټې مې واخیستل، نو سړی ډېر زیات خوشحاله کېږي. بله، ډېره مننه. څه ویل لري مینهوالو ته؟ مینهوالو ته مو دا خواهش ده چې راشي ګراوند ته او میچونه خوند واخلي او خپل ملي اتلان نږدې نه وګوري. او دا شپږیزه له موږ ټولو یو ځای سره ښه رنګینه کړو. ډېره زیاته مننه. خیر.